ښځې باید وشي کړی چې تعلیم وکړي. یو یو جامعه کې چې یو ښځه ونشي کړی تعلیم وکړي، هغه جامعه لکه مړه جامعه غوندې ده. هغه لکه هغه یو جامعه ده چې سترګې ور باندې پټې دي. موږ تاسو باید راویښ شو، موږ تاسو باید وشو کړی چې هر مېرمنه زموږ تاسو تعلیم وشي کړی، زموږ تاسو هر مېرمنه زه غواړم اشاره وکړم چې ګوري، د افغانستان د هرې کورنۍ لپاره مهمترین شی چې په هر کورنۍ کې دي هغه عزت دی. عزت که چیرته د یو کورنۍ یا دغه په کورنۍ کې که چیرته د یو ښځې ونه ساتل شي چې هغه مکتب ته راوړل شي یا کار ته راوړل شي، هغه هرګیز چې هر رقم قوانین ورته راوړل شي، هغوی خپلې مېرمنې یا خپلې خورانې نه پرېږدي چې مکتب ته یا کار ته راوړل شي. نو مهمترین شی چې د فعلي دولت لپاره دا دی چې یو آلت باید جوړ کړي د ښځو لپاره چې په هغو کې د هرې مېرمنې عزت باید پکې خوندي وي. زما په نظر باندې هغه کوم کانفرانسونه چې ونیول شول د افغانستانه بیرون د افغان ښځو په نمایندګۍ سره، موږ تاسو کولی شو چې همدا رقم کانفرانسونه په خپل افغانستان کې ونیول شي. موږ تاسو په خپل افغانستان کې ډېرې ډېرې تکړه مېرمنې لرو چې هغوی کولی شي چې د اصلې د افغانې ښځې نمایندګي په خپل افغانستان کې وکړي. ضرورت نشته چې هغوی سفر وکړي په بل مملکت ته او هلته د ښځو د حق او حقوق دفاع وکړي. موږ وینو چې دوی په خاطر باندې ډېرې ښځې چې ځینې ښځې نه غواړي د خپلې په غې کې د هغوی نمایندګي وکړي، یوه مېرمنه د بیرون د افغانستانه، دلیل یې دا دی چې هماغو ښځو یا همداسې ځینو نورو ښځو د دوی په نامه باندې ډېرې زیاتې پروژې اخیستې دي چې هغوی دپاره یې څه مرستې نه دي کړي، مګر خپل جیبونه یې ونه ډک کړي. دغه دلایل کېږي چې ډېرې کمې مېرمنې په خپل افغانستان کې په هغوی باندې باور لري. زما په آنو باور باندې دا دی چې داسې یو کانفرانس به جوړ شي په خپل افغانستان کې، او موږ تاسو ډېرې ډېرې تکړه تکړه مېرمنې لرو چې د هر سمت د افغانستانه راوغوښتل شي، او هغه ته دوی وویي چې د دوی غوښتنه څه شی ده او طالبان د دوی لپاره څه شی باید وکړي او څه شی کولی شي چې ورته وکړي. بله.